د روسیې او پاکستان بهرنیو چارو وزیران پر افغان سوله غږېدلی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت نن چهار شنبه په یوه اعلامیه کې وویل چې مسکو او اسلام آباد د افغانستان د روان وضعیت په اړه ژوره اندېښنه لري، خو په تړاو یې نور جزئیات ورنه کړ. بل لور ته شاه محمد قریشي له خپل روسي سیال سره تر لیدنې وروسته پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې روسیا او پاکستان د افغانستان سولې په تړاو یو دریز لري. د لاروف د سفر اساسي هدف د افغانستان د سولې په اړه له سیمه ییزو هیوادونو سره خبرې او په تړاو یو اجتماع رامنځته کول بلل شوی.